ابن بطوطه یا مسلمان مارکو پولو هغه څوک چې د نړۍ ګوټ ګوټ ته سفرونه کړي او د زرګونو او لکونو کیلومترو مزلونو کیسې یې د تاریخ برخه ګرځېدلې. افغان دعوت رسنیز ګروپ د شخصیت پیژندنې په لړۍ کې دا ځل همدا نړیوال ګرځندوی در پیژني. مهرباني وکړئ افغان دعوت چینل سبسکرایب او ویډیو شیر کړئ. ابن بطوطه په 903 هجری قمری یا 1404 میلادي کال کې د مراکش یا المغرب په تنجر یا طنجه ښار کې زیږېدلی و. نوموړي نږدې خپل ټول ژوند په سیر او سیاحت کې تیر کړی او له 28 کلن اوږد سفر وروسته بیرته خپل وطن ته وګرځېد او په 909 هجري شمسي کې ومړ او په خپل هیواد کې خاورو ته وسپارل شو. هغه د نړۍ لرې پرتو سیمو ته اوږده سفرونه لرل او د خپل سفر تجربې او لیدل یې په خپل مشهور یونلیک کې خوندي کړل او په دې توګه د ابن بطوطه شمار د نړۍ د مشهورو سیلانیانو په لومړي قطار کې راځي او ختیځپوهان یې د مسلمانو سیاحانو سرخیل ګڼي. د ابن بطوطه بشپړ نوم محمد، لقب یې شمس الدین او کنیه یې ابو عبدالله، د عبدالله زوی، د محمد لمسی، د ابراهیم کړوسی او په تنجي نسبت یې شهرت درلود. د کورنۍ د بربري قبیلې له لواطه پښې څخه وه چې د خپل وخت مشهوره قبیله وه. نوموړی د جون په 14مه په 1425 میلادي کال د 23 کلونو په عمر د حج د سفر په نیت له کوره ووت. 28 کاله اوږده سفرونه یې وکړل او په 1449 میلادي کال د نومبر په میاشت کې خپل کور ته وګرځېد. په دې موده کې نوموړي د اسیا ډېر هیوادونه تر چینه پورې پل په پل کړل او په خپل لومړني سفر کې چې د حج کولو په اراده د شمالي افریقا او بحیره احمر له لارې روان شوی و، د مصر اسکندریې ښار ته ورسېد. د لارې د ناامنۍ له کبله د خپل مقصد په لوري د شام او فلسطین له لارې مکې معظمې ته ورسېد او د حج له ادا کولو وروسته عراق او بیا ایران ته ولاړ. له هغه ځایه فارس ته تللی، موصل او د بکر ښارونه یې هم وکړل. دوهم ځل بیرته مکې مکرمې ته راغی. دا ځل یې 2 کلونه 929 او 930 پورې دلته تیر کړل او دریم سفر یې د ختیځ افریقا او جنوبي عربستان برخو ته کړی او بیا له هغه ځایه د فارس خلیج ته ورګرځېدلی او د هرموز تنګي له لارې بیرته مکې شریفې ته ستون شوی دی. د حج له ادا کولو وروسته له هغه ځایه اسوان ته ورسېد. بیا د مصر او شام له لارې وړوکې اسیا، اناطول او د کریمیا او بیا استانبول قسطنطنیې ته ولاړ. بیا د والګا دریاب له لارې د امو دریاب پورې غاړه ماورالنهر ښارونو خوارزم او بخارا ته راغلی دی. او له هغه ځایه د ترمز او اوسني حیرتان له لارې بلخ ته راغلی دی. په افغانستان کې له هغه وروسته چې بلخ یې ولید، د میمنې د کوهستان له لارې د هرات ته تللی او هلته د سلطان غیاث الدین غوري زوی سلطان حسین یې ډېر عزت وکړ. په خپل یونلیک کې نوموړی سلطان په ښه خوله یادوي او د هغه ځینې فتوحات یې هم لیکلي دي. بیا له هرات نه جام، سرخس، مشهد، نیشاپور او بستان ته تللی دی. په دوهم ځل بیا افغانستان ته راغی. دا ځل یې غوري او بغلان ولیدل او له هغه ځایه کندوز ته ولاړ او هلته یې یو څه موده هستوګنه هم کړې ده. له کندوز نه د اندراب له لارې د هندوکش له غرو تیر شو. پنشیر، کوهستان، څرخ او غزني ته یې هم سر ورښکاره کړی. بیا کابل ته راغی. له کابله د ګردیز او ګملې له لارې د هند او سن خواته لاړ. دهلي ته ورسېد او سلطان احمد شاه تغلق یې خورا ډېر درناوی او تود هرکلی وکړ او له سلطان محمد شاه تغلق سره د سند د پښتنو د اړو دوړ او جګړو څپېښې په خپله سفرنامه کې خوندي کړي دي. دغه راز د هغه وخت د سیاسي پیښو افغانستان د ښارونو په هکله خورا ښه معلومات وړاندې کړي دي.
د ډهلي سلطان هغه ته د قضا دنده وسپارله او تر 2 کاله پورې دغه دنده د مالکي مذهب سره سمه سرته ورسوله او یو ځل بیا یې د سیاحت مینه په زړه وورېدله او په یوه رسمي سفر له څو تنو ملګرو سره د چین په لوري وخوځېد. خو د مالدیپ جزیرو ته چې ورسېد بیا تم شو. هلته 1.5 کال د قضا دنده په غاړه و او بیا له هغه ځایه په 1444 میلادي کال کې سراندیپ، بنګال یعنی چاټګام او سلهټ او د هند د لرې پرتو سیمو کمبودیا تر کتلو وروسته چین ته ورسېد او تر پکینګ پورې ولاړ. بیا وروسته فارس، شام، عراق او مصر ته ولاړ او په 4م ځل له مصر څخه د مکې معظمې د سفر په نیت روان شو او په 4م ځل یې حج ادا کړ. په 250 کال کې د المغرب ښار ته ولاړ او هلته یې ډېره موده تېره کړه. بیا د هیر شوي اندلس غرناطې ته ولاړ او دې وروستي سفر یې ډېره موده ونیوله. په 253 هجري کال کې سودان ته ولاړ او د افریقې د تورپوستې سیمې ټمکټو او مالي سیمې وکتلې او د اوږدې زوتوات دښتې له لارې بیرته خپل هیواد مراکش ته وګرځېد او د خپل اوږده سفر موزې یې وښکلې او له زوږه ډک سفر یې پای ته ورسو. د نوموړي د سفر لارې نږدې 15,000 میله اټکل شوي. د خپل سفر حالات یې د ابو عنان د دربار یو هسپانوي عالم محمد د جزیه الکلبي زوی ته واورول. هغه د ده د سترګو لیدلې حالاتو ته د رحلة ابن بطوطه یا تحفة النظار و غرائب الانصار و عجائب الاسفار تر نامه لاندې ترتیب کړل او د کتاب بڼه یې ورکړه. د نوموړي د لاس دغه یونلیک د پاریس په موزیم کې خوندي دی. لویدیځوال په 19مه پیړۍ کې له دې یونلیک څخه خبر شول او د 1808 او 1809 کلونو ترمنځ د دې یونلیک ځینې برخې انګریزي ته وژباړل شوې او په 1829 میلادي کال کې د دې یونلیک لنډیز چې نسخه یې د کیمبرج په پوهنتون کې خوندي وه انګریزي ته وژباړله. پروفیسور ګیب هم د دې یونلیک ځینې برخې انګریزي ته وژباړلې چې څو ځله چاپ شوي دي او د ټول یونلیک بشپړ انګریزي ژباړه د کیمبرج پوهنتون په 1915 میلادي کال کې او تر هغه وروسته کلونو کې په 2 ټوکونو کې خپره کړه. پرتغالي فرانسیسي ژبو ته هم دغه یونلیک ژباړل شوی دی. علي خان له انګریزي څخه اردو ته وژباړه او سید محمد حیات حسن په 1414 هجري کې د لومړي ټوک بشپړه ژباړه او محمد حسین یې د 2م ټوک بشپړه اردو ژباړه کړې ده. نوموړي په خپل یونلیک کې د خلکو واړه دودونه مختلفې میوې هم یادوي لکه کوپرا چې نوموړي د مالدیپ په جزیرو کې د ډوډۍ په ځای خوړله. له سفرنامې یې بریښي چې نوموړی له لرغونو اثارو سره دلچسپي نه لري. یوازې د هغه وخت د مسلمانانو پر ټولنیز ژوند غږیږي او د هغه وخت پر جغرافیه هم نه دی غږېدلی. د ده اوږده سفرونه موږ ته دا درس راکوي چې که انسان عزم ولري خواري وګالي ډېر څه ترلاسه کولی شي او په تشو لاسونو هم ډېر څه له کلک عزم او پخې ارادې وروسته ترلاسه کیدی شي. اسلامي تاریخ ده ته ورته نور ډېر مسلمان سیاحان هم لري چې د ده په پرتله یې که څه هم لږ لارې وهلي خو لاسته راوړنې یې تر ده څو ځله زیاتې دي.